السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: القرآن حجة لك وعليك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. انتهائي واجب الاحترام معزز علماء الكرام ومشايخ وعظام زمان وران دي زمان استاد محترم استاس وران دي تفصيلي خطاب کو فرمائيو لدين وران دي زمان کو استاسو لدين صوبہ سرخط دي وعظيم لدين صوبہ کے پی کے وعظيم مفتی اعظم نمونه اسلام مست خدا داد مرد قلندر زینت العلماء بس الحافر طریقت رہبر شریعت حضرت مفتی فیض صاحب زادہ گوہر شاہ صاحب دامت برکاتہم العلیہ اوی مستاسو قرآن دے جل وافرو شوی او زغین علاوہ زمان نور مرگری میں انشاءاللہ تاسو تداوی خطابات اوری دنیوی زو خطاب کولو دا پر برابر ہم نے چیز تقریر کو کما و کوشش بکوم چه مختصر وقت تاسو واخلم. وقت انتهای مختصر ده. زمان ده پرون ده سو میش ده تقریبا میش کش ولا مسلسل پروگرامات وی و پرون زهر زوت لم بیگا تقریبا ده شبی و نیم بجه کور ده تلم سار بیر رو تیما ده دین مخ که می دوزه که ازیری کرده و دین پس پا ورسط ده زم ورسط نپس پا بیسر ده رو ترازم نو انسانیم کمزوره پرون که مشتره لیکن صرف دا دی مشرانو پا خواہش باندی اسو خبر اس تاسو اڑان دی عرض کون زمانی زتمندو تاسو زمانگا دا دی طول علماء دا خبری واوری دلی مشرانو خبری واوری دلی و تاسو طول دا سی غلی ناس دی زمانگا پا دی ملکی او وبارا وطی دا اغیط دوی کرونا سور دوی کرونا پا دی پای گی تاسو خودم رک کمزور آواز کا ہے غخض و آواز کا ہے میرے جسم میرا مرضی پدی پوئیں گے ناغی تو جکم نے اللہ پیو بیماری روئے گے لہو سورتو ہی کرونا دعواز بے ہو گئے پدی پوئیں گے سورتو ہی تاسو جکم دے ہو کہ کرونا تاسو بہر زمان جسم زمان مرضی اللہ ہی بے ہویا پدی پوئیں گے اللہ ہی بے ہویا بیماری روئے گے لگو نہیں روئے پدی سب خیئے پڑتو ہی کرونا پدی پوئیں گے او یا چی کم دیکھو کرونا ورطمہ ادا سے ہوتے کرونا اس جارا پری پوئی گی اس جارا تا سبہ میں نے پری پوئی گی زمائی ستمندو نہ کرونا چی کم دے راغلے دا نو تختول دا سی کم بیخی چی کم دے خوب لیے حالان کی انمار تیوی لیم پکاتا ہے چی کم گودے بے پری پوئی شوئی خومنگا بیم تافتا مخامخ یو دخلین آواز واس دی ماشوم سمرا خستا تاسو پوڑان دی دا مدرسی مدحا اکرلا پکار دا چی تاسو پدی مدرسا خوشالا وی چی تاسو آواز کنی سبحان اللہ قریحی تا بودین سر دامت پرکاتا حمولالی انو مغستے وی تاسو وی سبحان اللہ و تاسو جگلی ناستے وی زمان پدی کسو کلو کی بتاسو اوری دلی پدی کورونو کی چی بکل وادون دا مشران خزی بکین آستی نوی بدا خانک واخا وچھے کم علک بکور ترادن نشو ناغا داغنم بے پکے وادستو ناغا مور بے والا وادو کو شابسی خادشی نو تاسو آغا شابسی و خادشیم نوائے بڑی پوئی گا داللہ بندگان دمرا خو سوائے والا کدا بیماری پاکستان کشتا ٹول چل ڈالر ہوتا رہے نور کو پوئی گئے کہ ناک پلو کی ناس دیو پڑی پوئی شوی آلتا آئیمی پیم اعلانو کو 50 کروڑ روپے چکم دے 50 عرب ڈالر بچکم دے آگا ملکون لورکو چکم متاثر ہے بس رمونگ دا خلق خو معصول ہم خرسی پڑی پوئی تھا سو پتہ لگی دے لے زمونگ دے عمران خان یا عمر گرے دے کلاس پہلو ہی دے پڑی پوئی شزان سر احسان تلے دے ناغا چکم دے اس تحقیق کو شو ادارو تحقیق کو ناغا چکم دے دارا مقبوز دے چیچی اگا ماس
اگے چکم نے بار مل توڑلی دمداگی سمگلنگ کو خدا دے غرق نہ کا چتر چر گو ہاں بدے اڑے وے نو چرتا بین چکم دے سڑی تو کار کو بدے گرن تے لدا کے اڑے نو لگ سمے تے تمند خوشحال تر و تازہ ش پرے کوئی نام مدرسہ سم مدرسہ نا پکا دا چ پدی من گو تاسو خوشحالی خوشحالی کو نہیں آواز نہ راج خوشحالی کو نہیں ز تقریر نہ کو مز چکم دے دی وازن نہ کو خا ز چکر تقریر شروع کو خلق پخپل آواز کی خو تاسو نه چې کوم د مطالبه څخه کوم پوه شو که نه چې زه دلته ناست یم تقریبا څه کم ګنټه خو یا ګنټه به زما هم شوي پوه شوې خو تاسو تاسو غلي ناست دی لکه بیخي سړی چې په دیره کې ناست دی په دیره کې منه کې نه په دې مدرسه خوشحاله یې خوشحاله یې په پروګرام خوشحاله یې قاری خطاب الدین صاحب د هغه ملګري په هغې دا کم محنت چې کوي په دې خوشحاله یې زمونږ رور قابل قدر معزز زمونږ د زړه ټکور پیر اکبر سے دامت برکات و حمولالیہ چرا کم محنت کی پدے خوشحالے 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 پدی پٹکو تڑلو خوشحالے کو نا صرف پٹکو تڑلو خوشحالے پٹکو تڑلو خوشحالے ویدہ نا خوشحالے خبر ادا زمائی زتمند نو آو زمائی استا دا کم پٹکے چرا دی طلباؤ پسر شو دا خوڑیر دا خوشحالے خبر ادا چاسیری را مستری زپدی لار راتلم تاسو دا جماعت خسته کړی دی لارو کوسو چې پوسټری لګولی بینر لګیدلی دی تاسو خوشاله یې چې آو نن زما په دې مسجد کې په دې مدرسه کې د الله کتاب خلقو زده کو عظیم کار دے عظیم سعادت تے عظیم محنت تے عظیم خوشحالی دا لیکن زمائی زتمندو صرف پدی پسی بنوزو چی زما استا پدی جماعت کی پدی مدرسہ کی قاری خطاب الدین سے داغا مرگری اگی لگے دا قرآن در سے اوکو ستا بچی تا قرآن اوئے لے ستا بچے دا قرآن حافظ شو ستا بچے ناظر اوئے لے دنیا دا سعادت ما دا سعادت چکم نے مقلا لیکن دیتا نہ گورو چی دا پٹکے وہ تڑ لے شو دا دی پٹکی پا دیول کسری کما اتا دا پٹکی دیول تاو قتل پر اب بے کابی قسم بے بزمائی جت منو ما اتا خوشحالی کھو خوشحالی منا ندا لیکن زمائی جت منو ما اتا بنا دی خوشحالی پا مقابان جڑا ضرور کھو تاسو ہے سنگا خوشحالی خوشالای په موقع جلا داسی زمای زتمنو چې ما او تا به سوال سمکار اوران دی نظر اچو د دې پټکی دا ول کم زه تر رسیدلې نه د پټکی په دې ول کې دا پیک چې کم نه زمای زتمنو دا ول کم زه تر رسیدلې نه د دې داستار دا ولونا د دې تعلق کم زه سره دی د دې زنجیر دا کړای کم زه سره دا نو تا ته به سوال سمکار اوران دی یو غار په نظر راشي آن غار ته به هر غار حرا وی لیکيږي په هغه غار حرا کې به یو ہستی پر نظر راشی اگر تب محمد الرسول اللہ وے لیکن گی اگر محمد الرسول اللہ زندگی با پر نظر راشی اگر محمد الرسول اللہ با دکور نخ جان سر تو خواد استلا غار حرا تب لارے پا اگر غار حرا کی بے شپی کو نے خلوت بے اختیار کو بے زمائی زتمندو دا غار حرا پا ایامو کی بے یورز راشی چی جبریل امین برا خلے محمد الرسول اللہ تب درب کتاب روڑے اگر بورتوی اقرا زمان محمد الرسول اللہ بورتوی ما انا بقاری انزل استن کے نیما بے بورتوی اقرا دا بورتوی ما انا بقاری انزل استن کے نیما زمائی زتمند دا سی بے دیجی کیونی سی او جٹ کب و لور کی ورتوی اقرا دا بورتوی ما انا بقاری ان حضور مبارک لبا بے جٹ کور کی زمائی زتمند غیت کی بے نیولے حضور مبارک با بے وی زنر نشم لستلے زمائی زتمند لستن کے نیما بے بورتوی پدرم جل جٹکا ورکی ورتبی ویا سویا ما زمائی زتمند جبریل امین باورتی اقرا بسم ربک اللذی خلق خلق الانسان من علق زمائی زتمند قرآن شورو شو بے زمائی زتمند چکل قرآن شورو شو تا تبردی حسد زندگی مخدر آشی یا دا محمد الرسول اللہ یا زمائی زتمند دا محمد صادق و آمین دے یا زمائی زتمند پا قریش کی عظیم حسدی دا پا مکہ کی عظیم حسدی دا خلق دد پا وینا باننے
پر چکم دے سمائی جتمن نو مسئلہ ختمائی نو دا پوی انابا امنی جگر ختمائی خلق ور سر امانت تنگ دی خوچ کلے دا قرآن تبلیغ شروع کن دا بتا تا پا نظر راشی چی محمد الرسول اللہ تکل وحی ور کشوا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا محمد الرسول اللہ تدرنوے ناور کشوا دا با کور تتلے کور کی بے آواز کلے زمیلونی زمیلونی پا کور کی بتا تا دا حضرت خدیجی پشانتی زمائی جتمندو عظیم حستی ملاوشی اگا با تسلی ور کلی بے با محمد الرسول اللہ زمائی جتمندو دا حجاز پا بازار کی گرزی دلے دا حجاز پا بازار کی بے خلق و تاواز کلے اے خلق و اللہ منے اے خلق و درب کتاب ترب تراشے خلق و با پکان انشتے خلق و با دا حجاز پا بازار کی لا سن اپنا قولی خلق و با دا حجاز پا بازار کی شپیلی وخلی خلق و با دا حجاز پا بازار کی آواز کلے دا مجنون دے دا ساہر دے دا لیونے دے زمائی جتمند و تاتب و راشی بیت اللہ کی بے سیدہ ہی خی سر پا سیدہ باندی دا بیت اللہ پا سر زمین باندے دا حرم پا زمکہ باندے دا محمد الرسول اللہ با رب تا پا سیدہ باندے پروتی تاتب و مخی تراشی سخلق برا گلی اوی پا گندگی راگستی دا گندک لری بے راگستی دا ساروی لری بے راگستی اگا بے دا محمد الرسول اللہ پا سر باندی خی تاتب و مخی تراشی محمد الرسول اللہ با سر دا سیدین نوچتی ولی دا اگا پا سر باندے گندگی پرتنا دا محمد الرسول اللہ جگر گوشے براشی اگا با دی محمد الرسول اللہ دا سر نا آگا گندگی اوچتکی محمد الرسول اللہ با دا وقتی رب تا پا دیس لکی یو گلہ کری یو پر یاد بکری اللہ دستا کتاب خلقو تا بیانو ما دستا شریعت خلقو تا بیانو ما دا خلق تا طرف ترا بلو ما اللہ زمان قصور نشترے دی خلقو پا ما باندے گندگی وا چولا ربا ستا دا کور لحاظ اونا ساتو ربا دا بیت اللہ لحاظ اونا ساتو ربا دا مسجد حرم لحاظ اونا ساتو زمائی جتمند تاتا با مخی تراشی دا محمد الرسول اللہ آگا کی نمن زلگے تاتا با مخی تراشی بے با تاتا مخی تراشی دا محمد الرسول اللہ با لاسو چت کرے اگا با رب تا پریاد کرے زمائی ربا دیکھا مخلقو شما صدا ما ملو کلا اللہ دا اونی سا تاتا با مخی تراشی محمد الرسول اللہ با دا شعب بی طالب کی دری کالا نظر بن شوے ما شمان مور سری اوی با جڑا گانی کی اوی با نہر تیرے اوی با نرگی تیرے خلق با ورسر تعلق نساتی خلق با اخبر جیتا نرابلی خلق با ردی جیتا نورزی خلق با تی اخستل نکی خلق با پی خرسول نکی بے با تاتا مخی تراشی دا قرآن کریم چی کل نازل شو نلیل صلاة و سلام با تاتا مخی تراشی دا تائب وادیو تا بتلے دا تائب پا وادیو کی با خلقو پا کانشتلے کلا با پا ملا لگی دلے کلا با پولی لگی دلے کلا با پسر لگی دلے کلا بے پسر چکر را غلے ناس دے بے کلا با دغی خلقو پا اولو کینی ولے بے بے تی کور کنی محمد الرسول اللہ را بے تی کور کنی دا حجاز پا بازار کی تکلیف پا برداشت کنے دا مدینی منو گلے دا حجاز پا بازار کی بے تکلیف برداشت کنے دا شعب بی طالب پا گنڈے بے تکلیف برداشت کنے دا طالب پا وادیو کی بے منڈا وغلی دا محمد الرسول اللہ زخم وجود پستا مخی تراشی دا محمد الرسول اللہ دا سر نوتی وینا مخبوط رسیدنی دا بدن وینا بے مخی تراشی دا محمد الرسول اللہ اگر پاک وجود پا زخمی زخمی ستا مخی تراشی دا قرآن اسی ندیارا رسیدلی تا تا مخی تراشی اسی ندیارا گلی سر لس وکالا با مخ کی مزل کو زمائی جتمند اور پٹکی پا دے ول بانے با ماو تا سر لس وکالا مخ کی زو دا پٹکی پا دے ول کی زمائی دا محبوب علیہ السلام دا طائب اغدا وادیو زمائی جتمندو چی خلکو پا کانویشتو لا سنے اوپڑا قول شپیلی وحل ما شمان ور پسیشو تا مخی تا براشی ستا مخی تا بدا راشی نبی علیہ السلام با بیت اللہ تا مخ راڑو لے ور تا بوئی اے بیت اللہ تا ما تا دیر گرانے ما بتا چرتم نوے پریخے کستانی خلکو زن تنگو لے محمد الرسول اللہ با زمائی زتمند بیت اللہ تا مخ کڑے پا شاہ شاہ با روانوی بیت اللہ بے پریخے ستا مخی تا براشی نبی علیہ السلام با غار سور کی شپی کڑے ستا مخی تا براشی نبی علیہ السلام با پدار ارقم کی خلکو تا قرآن بیان کڑے ستا مخی تا براشی نبی علیہ السلام با مکہ پریخے ستا مخی تا براشی نبی علیہ السلام با دا بدر میدان کی ولاڑوی دا بدر پا میدان کی با دا شپی رب تا سوال کی اللہ دا وڑا گندے ڈالا دا اللہ دا کمزوری خلق دے اللہ دا کمزوری اجو
وجودونو والا رب خدا ختم شو ستاد نم اخستو والا با پات نشی اللہ تب ازاری کڑی انگولا بے کڑی پریاب بے کڑی جرا بے کڑی ستامخ تبراش ابوبکر بتسلی ورکی اید اللہ محبوب بس کا اللہ امداد بدر سرائی زمین عزت مندو ستامخ تبراشی زمین عزت مندو دو خود میدان بلگی دلے دو خود پا میدان کی وسما دا محبوب پا مخ کے کڑے نہ نوٹی داغین بمین روانی حضرت فاطمہ بمین پاکی مین بنا پاکی جی بیدا چکم نے یو چٹائی اغب سیزی داغی اور با ایرہ براخلی اغب پزام باندیا چی بے بتا تمخ تراشی دا محمد الرسول اللہ دخلی غاخون مبارک پا مات شوی ستامخ تبراشی شی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د بدن نبوی نه وتی سامخ تبراشی د امیر حمزه هغه زخمی زخمی وجود به مخ تراشی سامخ تبراشی د امیر حمزه وګونه به پرې شوی سامخ تبراشی د امیر حمزه شونډه به پرې شوی سامخ تبراشی د امیر حمزه جبه به پرې شوی سامخ تبراشی د هغه سینه به سری شوی د هغه نه به کلی جی راوتی هندی به په غاړه کې چولی هندی به په چکونه والی سامخ تبراشی اوے صحابہ و شہیدان شوی سامخ تبراشی بلال و پسکر و چولے شوی سامخ تبراشی حباب و پسکر و چولے شوی سامخ تبراشی خلق و ورطہ مرے کے سادر و چولے سامخ تبراشی حضرت سمیہ و چاپنی سوہلے سامخ تبراشی دمی دخندق پا میدان کے حضور مبارک تو بچہ شکایت کرے حضور و گئے ماں پیغمبر و تخپل لمن ہو جتا کرے اے مزبا امتی اے زبا امتی کو تو وجہ ستا پخیٹا یا اکانے لے محمد الرسول اللہ پخیٹا دو کرنی دی ستا مخی تب دا رازی ننزما ستا مخی تسنی چے پٹکی ول لے معاملات سے چکم نے پسر مانے ورطا لاس کی خودو ردی طالب علم پسر مانے لاس کی خودو پٹکے ورطا اتڑو سپین جامعی چولی دی خوشبوئی پورے کڑی لا دا خوشبوئی دا آبو ہوا ندا دا گل دستا چکم قائم دا دی گل دستا کی گل در خان نشتا پا دی گل دستا کی گل در سنبل نشتا پا دی گل دستا کی گل در چامبیر نشتا پا دی گل دستا کی گل در گلاب نشتا پا دی گل دستا کی در محمد الرسول اللہ دوین خوشبوئی پرتا دا پا دی گل دستا کی دا امیر حمزہ ٹوٹا ٹوٹا وجود پروتے پا دے گل دستا کی دا محمد و رسول اللہ مات غاخونا پراتری پا دے گل دستا کی دا حضرت زینب زمائی جتمند قربانی پراترا پا دے گل دستا کی دا بلال حبشی بس کروٹ و ملاست پراترا پا دے گل دستا کی دا حباب زخمی بدن پروتے پا دے گل دستا کی دا محمد و رسول اللہ خیتا پوری کانی تڑری پراتری دا گل دستا چنن معطر پیغمبر دا بدن بینی سر معطر را منگو تاسو ویو زمائی عزت مندو طالبانو پٹکے پسر کو دا خوشبوئی دے کم دے دا خوشبوئی دے کائنات دا عظیم شہزادہ دا بدن دا وطی بینی خوشبوئی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن نچے کم وینا ہوتی دا آغا وینی گلدستی آغا وینا دے گلدستی تا ملاو شولا پا دے گلدستا کہ جی کم خوشبوئی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن اتھر وینا دا غی خوشبوئی دا غی خوشبوئی دا زمائی عزت مندو تا تا ممخی تراشی زمائی عزت مندو دا خندق میدان با مخی تراشی تا تا بر تبک میدان مخی تراشی تا تا براشی زمائی عزت مندو حضرت فاطمہ با لوگتی رکڑی تا تا با مخی تراشی حسنینو با لوگتی رکڑی تا تا براشی دا کربلا پا میدان کی دا محمد الرسول اللہ جگر گوشی بخل کو چکم نسری کڑی بی تا تا با مخی تراش موتا نچا سا پیڑی استی نا جماعت کے خیستہ بیلڈنگ لان دے دا خیستہ چت لان دے ناس دے خیستہ مزیدار پکی لے گی دلی زمائی زتمند علماء دا سرنی ننچے ددی پا لباس ددی پا دی بدن کم لباس دے پا خودے قسم دا محمد الرسول اللہ پا زمانے کی دا لباس دام دو سڑر اٹھے نے ملاوے دلا سڑر اٹھے نے ملاوے دلا دا آغا قربانوں نا پس دا گل دستا چکم دے زمائی زتمند رنگی نشولا ستامخ تبراشی زمائی زتمندو دے یرموک پا مقام باندے دا دول سو شہداؤ وینی دی اگر دے گلدستی تا ملاو شورے
بیوستامخی تراشی زمائی عزتمندو دا پٹکی پا دے ولکے پا دویم ولکے باراشی دا ابو بکر صدیق دا خلافت زمانہ دا پا دے خلافت پا زمانہ کے زمائی عزتمندو جنگ دا یمامی رالے دولت سوک آسان شو شہیدان شو ستامخی تراشی دا عمری فاروق خلافت زمانہ دا دا عمری فاروق پا خلافت پا زمانہ کے صحابہ و نہری نہوری تیرے کرلے زمائی عزتمندو قربانہ ور کرلے آغا ول جوڑ شو دا عثمان رضی اللہ عنہ زخمی بدن بمخی تراشی دا آغا کٹ کلشیوی کلمی بمخی تراشی تاتا بمخی تراشی دا حضرت علی مرتضی دا آغا زخمی بدن دا آغا سیر بدن دا آغا پا چڑو وحل شو بدن دا آغا پا نیزا وحل شو بدن دا با تاتا مخی تراشی زمائی زتمند رست براشی تاتا با دا امام اعظم ابو حنیفہ جنازہ مخی تراشی چی رجیل نووطلا تاتا با مخی تراشی دا امام احمد ابن حنبل پا بدن بانے با کوڑی لگی دلے زمائی زتمند دا قرآن دا پارا دا عظمت قرآن دا پارا دا امام احمد ابن حنبل پا بدن باندے کوڑی اوہلے شوے جیل کے واج زمائی جتمند قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ تا خلقو قدار ہوئے لیں تا تا بمخی تراشی عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیہ جلا وطنی تی رکھ للا در اشکالا جلا وطنی تی رکھ للا تا تا بمخی تراشی تاجی مروتی رحمت اللہ علیہ نور لسکالا جیل برداشت کو تا تا بمخی تراشی عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیہ در اشکالا جلا وطنی تی رکھ للا تا تا بمخی تراشی تاجی مروٹی رحمت اللہ علیہ نور لسکالا جیل برداشت کو عطا اللہ شاہ بہاری رحمت اللہ علیہ نہکالا جیل برداشت کو تاتا ممخی تراشی زمائی جتمندو پدی باغی چکے پدی کے بعد حسین احمد مدنی رحمہ اللہ دا بدن چکم دے قربانے پرتیوی پدی کے بعد زمائی جتمندو دا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ دا چیل دا مالٹی پچیل کی کمیش پیدی اغوا پکے پرتیوی تاتا ممخی تراشی غلام عوض صداروی رحمت اللہ علیہ دا خپل یوں معشوم بچی جنازہ پریخیوی تاتا ممخی تراشی زمائی جتمندو پدی وطل پدی کے بعد زمائی جتمند مفتی شاہ مزید سے رحمت اللہ علیہ سورے سورے بدن پروتوی تاتا با مخی تراشی پدی بد پدی پٹکی پدی ول کے با زمائی جتمند شیخ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ در رمضان پا مقبان رمضان پا میش کے در جماعتی پا ٹیم کے پا گولو سورے بدن کارشی تاتا با مخی تراشی پدی بد پدی پٹکی پدی ول کے در قاری اک نواز شہید رحمت اللہ علیہ پا گولو سورے بدن بپروتوی تاتا با مخی تراشی زمائی جتمند شیخ سنو حفظ رحمت اللہ علیہ پچڑو غلبی بدن برتا مخی تراشی تاتا و پتہو لگی پا دیکی دا علمہ حق نواز جنگوی رحمت اللہ علیہ سورے سورے بدن پروتے پا دیکی رضی الرحمن فاروقی شہید سورے سورے بدن پروتے پا دیکی زمائی جتمندو پا دیکی بتاستا مخی تراشی دا علمہ نشیر حیداری رحمت اللہ علیہ سورے سورے بدن پروتے پا دیکی بستا مخی تراشی دا اندوستان پسر زمین باندے زرگاو طلباو دا پٹکی دا خاوندانو دمین خوشبوئی پرتدا دا باغی چچنن سر سبز و سادام شادام دا پا دیکی بستا مخی تراشی جدا قاری خطاب دین سر دا بچون نہری و نہوری پرکی پرتی دی پٹکی پا دیول کے بتاتا ستا دا مسجد دا امام زمائی زتمندو دا شپی رب تزاریو منت پروتوی ستا دا مسجد ستا دا مدرسی استاد رب دے دا شپی کچکول جوڑ گڑے آگا کچکول بستا پا نظر راشی تا تا بخکارشی جیل پٹکی پا دیول ماو تا خو صرف دیتا گورو چھے استادی خدمہ رب دیتا ستا پروگرام ہوش ہائے ہائے دا پا آغا سور لسا وکا لمخ کی مزل وکا چھے زمائی زتمند پا دے کانی جن از مکبے بلال حبشی واچو اور آخ کبے اغیت نظر وکا اغیت نظر وکا چھے محمد رسول اللہ بخپی او پر سیدل رب تب زاری و منت کو اغیت نظر وکا یہ تمہورا چھے قاری خطاب الدین سے رحمت دامت برکات دہم الالیا ندی خستہ چطلان دناس تر خلق و تداللہ دین فے دیتا نظروں کا چھے ماو تا قاری سے بلا صبر کھو دا قاری سے پبچوک بانے نہارا تیری گے کنا دا دا جامی کمزوری ری کننی دا پیزار کمزوری دے کننے دا چکم نے دا شپی چرتا نہارا خوننا تیرا کنے دا دا بچی کو چرتا نہار ننیو دا شوی دا دا پیزار خو کمزوری ندے دا جامی خو کمزوری ندہ تا دا جماعت نا بار توزی تے پخپلو گو گنو آور خلقو کنزلی اکڑو دی خلقو ستاسو بچو تا دین اخوضو دے خلقو ستاسو بچو تا دین اخوضو تاسو ردی بدی ہوئے لیں دے خلقو ستاسو بچو تا دین اخوضو تاسو اے ملاسے براشا جنازلہ مناسب ہوئی تیارے ماں
تو اے مون سٹیم نے اگوی تیاری ما دا زکاة مسئلہ بیان کا تیاری ما دا حج مسئلہ بیان کا تیاری ما دا زکاة مسئلہ بیان کا تیاری ما قبر پسر ادرے گا تیاری ما دا قبر خبوتا ادرے گا تیاری ما چکل تاسو تاوازو کی تاسو بے چکم نے ویرے لن ملین ازگار شیوی ملین ازگار شیوی تاسی رکھو نا ستا پر رمضان کی دریو سلور قسمہ پینزو شپک قسمہ رو جماعت پراتی ستا دا مسجد امام دا دریو دا سلور ورزو سڑ ترکاری خوری سڑ روٹے خوری خلقو ارتالو نا اکرل خلقو احتجاجو نا اکرل زب گولو سورے سورے شما احتجاج نا دیکھا تاسو کی بتالی مفتا خلق ناست من کو جٹ جاہی خلق تولا دنیا ویدان پڑا دی نان ایجوکیٹڈ زاکسر رضی میں کہے ہیں تاسوائے اے بی سی والا زمائی عزت مندو زد اے بی سی مخالفت نکم سکدہ انہوں اچھنا مخالفت کی زمائی بچیم سکول تز امام سکول کی وقت تیر کرے دا سکول مخالفت نکم لیکن دا سکول پا دی محنت چھ نظر واچوم دا دی دا پارا پلار سر سپین کی چھ بچے میں تعلیم او کی پا دی تعلیم باندے با زمان بچے ترقیو کی او سار لا بخ زندگی تیری ما اللہ خ زندگی نا سمورات دیں دا بخر اوٹے خوری پا خمکان کی بوزی خ جامعی بچی دا دین علاوہ پا کسشتا دا دین علاوہ پا کسشتا او پا خدای قسم پا خدای قسم زاکسر از اینو کم خلق منتوئی مولی صاحب تاسو دسی تخت خبری کوئی تاسو خزمون مور او پلاری ایک زیم مور او پلارم پیو گوٹ کے پراتی منگم پیو گوٹ کے پراتی دا مور پلارم سو تپوس نکی ما خان خپلی کوٹی تا دن نشی زامن سار دا خپلی کوٹی نروزی ندا بی سو تپوس کی ندا مولا سو تپوس کی او زور تیم دا غیم دا نالا چاو دیرے او زمنگم دا چاو دیرے سپا خبری کو او دیوی ناس تیر تیر سپنگیری مشران ناس تیر او دیوی یو کس اللہ ماشاءاللہ چرا چار بچی دیندار ہے دا چار بچی دا دیندارو پا صحبت کے ناس تا کئی ابا دا خپلو بچونا خوشا لئی ورنہ دا ٹولو دا خپلو بچونا دا چاو دے رہے زمونگا زمائی جتمند مونگ لراشی دا سرکاری سکول استازان زمائی جتمند دا مور یو بچے مور پسروستر گجاڑی راشی زمان بچی دری دری میشتے ماں سر خبری لے کئی مونگ لخلق راجی تا صحبت نہ لئی مونگ لراشی زمان دا بچی ماں سر خبری نشتا زمائی زتمند و غرص میں راکھو منگو تاسو چی راکھویں پیسی بربادو او ماں اتاویوں چی بچے میں ترقیو کی نزاق سر اسینو کی او خبر رکھوں تو اس ماں بچے ترقیو کی ستا بچی انگریزی خس دکلا خط ٹاپ انگریزی اس دکلا انگریزی منع ندا لغت دکول زبان دکول دیو ملک منع ندا سینسدان جوڑی دل منع ندا ڈاکٹر جوڑی دل منع ندا کوجی جوڑی دل منع ندا پولس جوڑی دل منع ندا لیکن یاد ساتھ ہے زمائی زتمندو دا دی ہر سسر سی مسلمان جوڑے دل دا ضروری دی سی انسان جوڑے دل دا ضروری دی نن زمائی زتمندو تاسو گو رہے نن چکندے ماں تا پری طول دنیا کی نظر واچو دا دی چٹائی دا مولانا الاوستا خیر خواتا تا بل پا نظر بانے برانش انشاءاللہ بل بل نرازی تو ایس ماں بچے تعلیم اکو دیر خط تعلیمی اکو انجینئر شو ڈاکٹر شو پروفیسر شو لوی سڑے شو جاز اسمان تو جت کو سیارو تو خطو سینسدان شو ڈاکٹر شو انجینئر شو پروفیسر شو خستا پا جنازہ کی چودری کے جنازی منز نورسی آن کو توی چیز ماں بچے ویز ماں پا کار راش زکا چی ماں پلار ماں سر خیگڑ کڑی پخپلے نہارتی رکڑی مالے گرم روٹے روڑی دا پخپلے سڑک وڑلی مالے گرم را کڑی پخپلے جامی کمزوری مالے خی جامی پخپلے پیزار شلی دلے مالے نوے پیزار پخپلے چکم دے زمائی جتمند جیب کی خرچنوا مالے خرچ را کڑی دا پخپلے تعلیم نو پمائی تعلیم اکو ملاسب نوے دور دے او دا دور دا سی دور دے پا دی دور کی چکم دے سانسو دا زڑی خبری پا کار نرازی زر اخپل پلار پا اخپل قبر تلے گم ماویل موسٹ ویلکم رازی جی
اغرال جنازی صف کی دم جنازی کٹ تا ودر نو نیتے او تڑو دنی تڑو لکی دا نوے تا نا زمای عزت مند دا دنی تو جنازی نیت نو ای بلکہ سوئی تے نوے تو پسے با نے سوئی اللہ اکبر نمخ کے سوئی 21 دا 222 دا 4 23 دا 6 24 دا 8 25 دا 10 زمای عزت مند وئی اللہ اکبر خلق لا سنا او تڑل دا پکے لگے شو اے ڈبل پی ایل ای ایپل بی اے ڈبل ایل بال سی اے ٹی کے ڈی او جی ڈا اللہ اکبر دیم تکبیر کی لگے شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اللہ اکبر بلکہ لگے شو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اللہ اکبر سلام او گر سا مناسب تو ایتا خوش قاری سے قاری خطاب الدین سے دا تا خوش سوے دا خو منگ دا بچپن نا اورو پدی خو اس طرح کی چاہو نے کڑا بس صرف جماعت تزو دو جماعت نروزا نور پہ کسا نشت سرے ماورت دیر خانا قاری سے برتوی رازا دے پلار تا دے وقت کیوئی مائی دیر پادر گوڑ بائے پدی طریقے قبر کے اس بارو اس رات تاسو ہے کاروشو کار خو بکی گی والے پینے کی گی چھے کار پینے کی گی پیسے پہ والے برباد ہوئے چھے مال ایرانے گی جامی خیرنی پیزار خیرن ستا بچے چھے سکول تزی داغو کتاب تا خودی گتائی زما قاعده چې د مدرسې واخلی دا غینه ګټونه شری دلی چرته پر حساب ته ډل کې یو کس پاسه چې تاسو د خپل بچی سپاره ته غتا چولې دا یو کس پاسه وې ما دې یو نیم سره نه زه ته مدارس کې تقاریر وکړه په دې لګ اورا جو لیکن ما ته چا اوره ولې چې زما بچی چې کله سپاره واغستلا زلال او ما د بچی سپاره ته غتا چولا پر رب کعبی قسم نن مظلوم دے دا اللہ دین مظلوم دے پا خدا قسم پر طول دنیا کے چھے نٹھول نزیت مظلوم دے دا قرآن مظلوم دے دا قرآن والا خلق مظلوم دے مدرسہ مظلوم دا جماعت مظلوم دے منبر او دا محراب خاون مظلوم دے زمین زمین تطمن دے یو کس پاسے چھے اگر داوی چھے زمان کور کے کلمہ کوٹا جوڑو لا دا ناوی دا پارا کوٹا جوڑے دلا دا ایسی زیب کیوں دا کنڈیشن زیب کیوں یو بی ایس ٹپلیزر دا پارا زیب کیوں زمائی جتمن دا بارا وڈ دا پارا پٹنگو زمائی جتمن دا عام بجلے پٹنگ پکیو پاگے کی دا سچو لو خوزیو پاگے کی دا ڈوکو دلو خوزیو پاگے کی دا سٹر دلو خوزیو پاگے کی دا بیٹ کی خوندو زیو پاگے کی دا صوفی کی خوندو زیو پاگے کی دا میز کی خوندو زیو پاگے کی دا واشنگ مشین کی خوندو زیو پاگے کی دا ٹیمپس کی خوندو زیو پاگے کی دا ٹی وی کی خوندو زیو یو کس دے پاس جی پاگے کی ما دا قرآن دا پارم زی جو پڑے نشترے سمئی جت من منگ سویوں چی قرآن کوٹا کی پروتی وہ یہ لکھا دلتا راگ ٹی وی نے دا قرآن والے دا ابائی کوٹے تے یو سائی قرآن والے دا ابائی کوٹے تے یو سائی چھتا چاوے نے چی دا ٹی وی والے گٹھر کے واچھا وائی ولی دا گٹھر سر تعلق ساتھی دا پا گٹھر کے واچھو ماں خو منگا وئی قرآن بدا آبائی سر تعلق ساتھی زمائی زتمنو چھ پا میش دا پشکال تی رشی خلق پلا اسلحہ روانی زنگ تی بوزی زمان پا کور کے قرآن بوتی پا شکال میش پی تی رشی واللہ کی دولہ سلو وے سمرا مظلوم دی دمی مرخاون سمرا مظلوم دی تکنزلی کیا غستا بچے ستار جنازی جوگا جوڑائی تا توی راولا بچے چستا بچے ستار جنازی پسف کی ولاد چی اے بی سی نوئی ستا بچے ستار جنازی پسف کی ولاد چی جنازی منظور زی دادا مدرسی محنت تے تا توی راولا بچے چرا دا تعلق طرف سر جوڑ کما تا توی ددی بچی پسری اخپل رب سر جوڑا ہوکا ددی بچی پسری اخپل رب رازا کا ددی بچی پسری اخپل رب سر تعلق جوڑ کا مدرسہ ستا دا رب دا تعلق سے دے مسجد ستا دا رب دا تعلق سے دے ممبر ستا دا رب دا تعلق سے دے عالم ستا دا رب دا تعلق سے دے قرآن ستا دا رب دا تعلق سے دے قاری ستا دا رب دا تعلق سے دے مسجد امام ستا دا رب دا تعلق سے دے دا مدرسی استاد ستا دا رب دا تعلق سے دے اللہ بر دے چک تا پوس نہ کہ جی پدی کلن ترو کو نو پا خدای میرے قسم وی دا مسجد دا امام تا پوس بدا نہ کہ چا ستا دا مسجد دا امام تن خواد دے قابل ہو چلاغ پیو میں شدیرے دا کونہ تیرے دا دی تا پوس بکی منگوی جمعہ کی
کارپیٹ تا ضرورت تے زما دا مسجد پا امام دے دا کوٹی چت راسا سی اگر اخپل بچی لکا دا چرگی دان نرالان دی کی زمین زتمند اگر اشپا پوالانا تی رکی تر دا پا بیلڈنگ تے پروتے دا زما دا رب دا کتاب زمین زتمند وارث تے پر اب بے کا بے قسم اللہ چر دے اخپل بندت گوری رب دا اللہ پا ذات میں قسم وی دا اللہ رب العزت قہر پا جوش تی رازی لیکن اللہ منگو تاسو تا صبر کئی صبر رات تے اللہ مون تصبر کے دادا مسجد امام چھ رشپی رب تک کچکول جوڑ کے اللہ زما قصور سرے زخو بازار کی مزدوری کا ورہ شم دکانداری کا ورہ شم پٹی کی زمینداری کا ورہ شم کرخانہ کی منشی گرت کا ورہ شما پملابان سے مٹو چھتا ورہ شما کرش چکم نے چھتا ورہ شما ربا پا دفتر کا چکم نے نوکری کا ورہ شما مادا ہر سپریخی نی ساد دین خدمت کو مودا دی باوجود داخل اک ما تسپک گوری نگوری رہتا سپک معاشرہ کی منگ دخل اکسپک نگو منگو تاسو خانان و دربار تا چلار چون دا خان پا کورسے پا صوفہ چکی نوزان نا تخخ کاری اللہ بندگانو دا خان پا دا صوفو بانے دا خان سپی ناستا کئی زمان پا مدرسہ دے معشوم پلاس کی سپارا دا پاگد چترا ساسی داگی معشومی پسر دے چترا پریوزی رب کائنات بانے قسم او زما دمو دما د قوم خانان دی پش پاڑ سو پو ولس لک روپے سپیرا ولی ولی اللہ نی نی سو اللہ نی نی چ زما د مدرسے پ طالب دس پاگمان اس بار دی لاس کی دو پاسری پہ چترا پریوزی او زما استاد امون خانان زما استاد امون جاگیردار زما استاد پ زما استاد پ باتھروم کے لیے دو دو دریو لک روپے چ کم نے ماربل لگی دلی ولی اللہ نی زمان استا پا باترون باندی زمانی زتمندو ٹیلون لگی دلی دلکون روپو ٹیلون لگی دلی پاگی کی ڈیکوریشن دا پارا زمانی زتمندو انگریزی چکم دے لاغی انگریزی شینا پکی لگی دلی ٹیلٹی پکی لگی دلی یو یو ٹیلٹ پرن سوا پا دو دو دری دریو پا پینز پینز لک روپای بانے خلق روڑی پتن لگی دی کی بدا دی دی آگر انجرون جوڑی گی گست جوڑی زما د مدرسې په ماشوم نه چترا پریوزی زما د قران په طالب علم نه چترا پریوزی هغه نه نهاره تیری هغه چې کوم نه داغه چیرې چې کوم نه نه د سار داغه د خرمې روټای د کمزوري او داغه چې کوم نه دا زما د رب د کتاب والا دی دا ځکه دا سی دا د ای بی سی والا دی تر ای بی سی والا ولې موږ تاسو نه نس ولې یو اسدانم زما عزت مندو ذات سرو زینو کے مید اللہ بندگانو دا خلق و دربارونو تا مزیں راشے کو تاسو اے چیز دا اللہ دربار تلار شما ویش اللہ پاک دا ناس دا ناس زید توخم دا ناس دا ناس دا ناس زید توخم چی تاسو پاغین نازو کئی پاغیبانی فخرو کئی اگا ناس دی زید دی علماء دی طلباو پسط کے ناس دا دا پا خودے قسم دا اسمان پرشتی رازیو دا دوی سر ناس دا کئی دا اسمان پرشتی دی پسی گرزی ماوتا چی جماعت ترازو دا مولانا مخ اڑو چی دکان تدر شو مولانا مخ اڑو چی دا جماعت نبار اوزم او بل مولا پسی ردی بدوین که دا مولا چی کم نی چرت ما تا گیر شو پاگمانی گون پی ما تو ما زمائی دا تمند لاس پی ما تو ما بدماشی پی کو ما اگر قرآن تناس دی زو پسی راشم قاری سیم زاننا دی جلاک چوڑ کلے دے قاری سیب نویریو کو ما دنیا تے خیمہ چی قاری سیب پخل کو زمان معشوم نے سفیڑا ور کرے دا پاگئی فیار کو ما تدلتا ہی فیار کوا زدر رب عدالت کی فیار کو ما تر پاکستان عدالت تزا زدر رب عدالت تزما تر دنیا عدالت تزا زدر خود عدالت تزما تک و چکم دے دنیا بادشاہانو پسی گرزا زدر زمت یو دا اسمان بادشاہ تا پریاد سکارما انما اشکو بسی و حزنی الاللہ زخبر پریاد اللہ تا کوما زمین عزت منو تا سا طاقت سما تا کنزلے کے تا سر زور شتا پا ما زور ورتیا کے تا ظالمی زم اسلومی ما تا جابری زم مجبوری ما پا رب بے کعبے قسم زما رب مجبور نہ دے زما رب کمزور نہ دے زما رب بے وس نہ دے زما رب بے طاقت نہ دے ان بطش ربک لشدید ان ربک لبالمرصاد العزیز ذو انتقام زما رب ذو القوة دے ان بطش ربک لشدید دے تردی تعریف پکوارے کا اللہ دنیا کے موتا ذلیل کرو ذلیل نہیں نہیں ہو ذلیلہ خلقم دخوین من جامعی بھی نہیں اس طرح
خلقم د مین د بیزتی و نکلا خلقم د نو جوانانو نه کمیسونه می نیستل خلقم ماشومان بچه زمین جتمنو د هاو شکار نکلی خلقو زمین د ماشومانو بچو پا مرو کی پڑی وانو چول نور سی زمین جتمنو سپینگیرم د ٹرک د رو ٹرک پسی مندی و نوالی سپینگیرم د رو ٹرکونو پسی مندی والی کمی نوالی داد اللہ نسبین خلق دی تاسو چکل د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د نسبت داد استار کته شو تاسو په چوکونو کې غړې دلې ډول چیم وحل زما عزت مندو داد استار کته شو خلکو په دې خوشالي کولا ما تا وسره جشن مناو پرب به کعبه قسم په دغه ورځ د پیغمبر د عظمت د استار کته کېدو ما تا پاغي خوشالي کولا الله نن منګو تاسو په دې باندې مجبور کو چې اوس وی کرونا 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 نه ښه کرونا کوي که ستاسو زور زه ګورم ستا جسم ستا مرضی برقه مې در په سر کړله پوزه مې در باندې پټ کړله لاسونه مې در باندې پټ کړل خپې مې در باندې پټ کړلې انا خلقناکم ما پیدا کړی یم جسم زما د مرضی مطابق دی زما په مرضی سره ته جسم ملاو شوی دی زما په مرزه سره ته جسم ملاو شوی یا ایها الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورة ما شاء رکبک کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یحییکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیه ترجعون اکفرت برب الذی خلقک من تراب ثم من نطفه ثم سواك رجلا زمان عزت مندو الله اعلان کی خلقناكم من نطفه فخلقنا النطفه علقه فخلقنا العلقه مضغه فخلقنا المضغه عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشاناه خلقا اخر زمان عزت مندو اعلان کی من نطفه امشاج ما دندنت فينا پراکل من ماء دافق ما د ګټو په خون کې اوونه پیدا کړې من نطفه امشاج د نارینه زنانه د نطفه نه پیدا کړې مرضی زما ده وما تشاؤون الا ان یشاء الله سچ الله غواړي اب کېږي ته چې څه غواړي اب نه کېږي یهبونی من یشاء اناثا یهبونی من یشاء ذکورا نارینه اولاد هم زه ورکوم زنانه اولاد هم زه ورکوم وتعز من تشاء وتذل من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء يهدي لمن يشاء يعذب من يشاء يغفر لمن يشاء زمائي عزت منه وما تشاءون إلا أن يشاء الله جسم ما در کرے مرسی زما دا ملک زما دے حکومت زما دے بادشاہت زما دے انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها بالأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى الله ما پیدا کرے ستا پیدا کول سخت کو غر پیدا کول سخت رب کریم زما استاد آواز کی بندہ تو وہ سما پیدا کرے مخلوق سما زرحمان زرحیم ما زالملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور ما اے سما بندا ننتوے سما جسم زما مرضی نہ جسم ستا نہ مرضی ستا جسم ہم زما مرضی ہم زما بادشاہت ہم زما ملکیت ہم زما حکومت ہم زما شنشاہیت ہم زما ربوبیت ہم زما عبدیت ہم زما کی گئی غلام میں زما غلامی بکے کو غلامی نہ کہے او بلی نسم ان بطش ربک لشدید دچا بلا دمران نشکلا سولے دچا بلا دمران نشکلا سولے
قارون میونه اوچاران اخلاص نکو نمرود میونه اوچاران اخلاص نکو زمان عزت من قوم لوط میونه اوچاران اخلاص نکو نشی دیران اخلاصوله ان ربک لبالمرصاد مرتزنم درتا یعلم خائنة الاعین دسترگو پا خیانت تی خبردارم و یعلم ما فی الصدور پسنوکی چی سری پاگی خبردارم چرت رزی این المفر کم خواب تیغ تکے لتیغ تزیدم نشترے گورے لتیغ تزیدم نشترے دید وجن سمی عزت مندو ما استاب در رب سر ملاقات کو او در رب در ملاقات زین جماعتنا و مدرسی دی دا مولین دی ملا جماعت منبر محراب قرآن پیغمبر زمائی عزت مندو دا علماء طلباء دا منزنو باسے بل زیرات تاسو خیج تاسو در رب سر ملاقات کو لشے او خیرات او خیرات اشتا نشتر در رب در ملاقات زین نشتر بل در رب سر ملاقات زین نشتر او کمولان کچو یاد ساتے کمو خلق چی نمولان کچوی ری کمو خلق چی علماء پریخی ری نندا وی لور پردے سڑے کور ترا دن نکی او سوی دا زما بوائی پرنٹ دے لالو تا سویلشی نیسم نشویلے اسم نشویلے الگ پردے جنے کور ترا ولی نپلار سویلشی نمور سویلشی ستا عزت چی محفوظ دے دا مولا دا برکتا ستا چی محفوظ دے دا مولا دا برکتا ستا ننگ چی محفوظ دے دا مولا دا برکتا ستا دا مور خور پسر چلو پتر دا مولا دا برکتا او یہ آسا تے خلقو یو بل تقسیم کڑے دیں اگر تقسیم دارے چی دا مولا سیاست کے کار لری او دا سیاست کے کار نلری دا تبلیغی مولا دے دا سیاسی مولا دے دا مدرسی مولا دے دا سیاست کئی مولا سیاست سرسوے مرا مولا سیاست نہ کئی نند خانہ کعبی اگر مظلوم منبر آواز کئی پا بیت اللہ کے سہالت شروع تھی مولا سیاست نہ کئی دا اگر مولا پا جیب کی چکم موبائل پروتے دمرا زما پا پاکستان کی دا مولا دا طولی زندگی خرچہ پرت خرچہ دا طولی زندگی خرچہ دا خو منبر ور سرشتا دا پیغمبر دا منبر نہ آواز کے دو اخرج الیہود و النصارى من جزیرۃ العرب آواز بکی دو کتب علیکم القتال آواز بکی دو یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القتال آواز بکی دو فقاتلوا اولیاء الشیطان آواز بکی دو ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص نن اگر منبر شتا اگر سمکشتا اگر ریاض الجنت شتا اگر پیغمبر منبر شتا اگر پیغمبر وطن شتا اگر پیغمبر دا وطن خاور شتا پا آغا منبر باند زمائی عزت مندو آغا عالم نشتا تیرے پیغمبر دا علوم و ترجمانی ان کی رشتے وے تاسو چاہتا پا تاریخ کیا ہوئی دلی چی دا خانہ کعبی تواب بن شو دا دی ملاسر منبر ورسر دیکھ لیکن سیاست ورسر نشتا دیکھ سیاست دین نہ جدا شے نہ دے دا سیاست چھے نہ کوئے یاد ساتھے زب ایگا یونی میں بیجر آگلے مخطاست تاسو بیجر سنگا یونی میں بیجر آگلے پر اب بے کا بے قسم پر ان میں انتلی زما دا مسلمان بچے قادیانیانو پر ان پزور کور تب دکور نبوتلی دا پادالت کی وزر نکاہ کردے دا پر ان نبل دنن سلو رم اور اس دا جنہیں دا کورا بوت للا پادالت کی وصر نکاہ اٹھنا بیدت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پا مرگورو باندک قادیانینو افیار کرے رے بے سمنگ مرگر الالت پاہوی افیارو کو پر ان منگ لارو منگو تسازولے ہونی ولا بے زمانی مرگر را پاسنو ما دا شورش کشمیری تسکرہ اکرلا اگر اخپل پٹکے چاہتا پخپو کی خودو ورطوی دے پیغمبر دناموز دا پارا زمان سر چاہتا ندیک کتا شوے ننو شورش کشمیری پٹکے اس دا اخپو کی دما زمان پیغمبر پاس مت دا کچولے کی گی دا حضرت حفصاد سر ننو پٹر آکلے شوے دا نا حضرت خدیجی دا سر ننو پٹر آکلے شوے دا آقا دیاری مرزا لعین کافر مرتد اگر زمان پیغمبر پاس مت دا کچولی دا ورطوی تا تخبو کی پتکے ایک دم دا پیغمبر دا عظمت خبر دا دا پیغمبر دا ناموس خبر دا زمان عزت مندو زمان یو مرگر را پاس رو پتکے گزار کو ورطوی ایک کلی والا ما ورطل نم پی جنو نم ای جنو نتاسو من پی جنے نمان تاسو پی جنو لیکن کدل تراغری پر اب بے کعبے قسم دا پیغمبر دا عظیم حسدے پاس مت بانی خلق
پټکی کې خورو د کلی مشران امر اخون کړ ورته ویل دا پټکی واخلې د دغه مخ پوکې کې نه ورته ویل پیغمبر خرم الله غلی دی د پیغمبر د پیغمبر علی السلام مسلم السلام راولې دا اے زما مسلمانې خورې دا پټکی په خپو کې نه تګ د خپل نور چې د قادیان الله ورکړي دا مور کوا دا مور کوا نن زما د کور نه د مسلمان بچي د قادیانینو کوا د شي زما د شپ قدم نه 15 کاله مخکې درې جنګي زما عزت مند په قادیانینو کې واده دي نن دا غوي نو سي دي دا مسلمان به دا جنګي زما شاګرد ته مویل زما عزت مند موږ مشوره وکړه بي دوه کسمار اولېګل چې ورلل دا غيور رشتہ دار وا غړې ورکړو په چمو چغي وځړل ول ته خو زما ته پوښتنه چته نه راغله زما عزت مند نن دا کیفیت ته زما عزت مند زما د مسلمان په ایمان دا کا چولې کې ما ته خلک وي ته ولې دا تذکرې کې توانے دا تذکریں کے ما تخلق کوئی تقادیانی والے چھیڑیں تیمران خان والے چھیڑیں زور تیم قادیانی ملعون ہوئی خودے زمان کٹ تا دشپی رازی ماسر زنا کئی او زدی خنزیر تبا لگام نا چوما اگر دشپی دخ پر خزی سرا نا نکاح خر بی نکاح خزی سشپا تی رکی ساروی دس شپا میں تی رکر لکا حضرت خدیجی چرا تا رشپا تی رکر زبا لگام نا چو ستا غیرت بنا رو چتیگی ہاں رو چتیگی چه مور دیو کنزی خور دیو کنزی لور دیو کنزی خیر کو حسنین کنزلے کی خیر کو چه شیخین ابو بکر صدیق عمر فاروق کنزلے کی خیر کو دا محمد الرسول اللہ پازمت داکا چولے کی خیر کو دا حضرت شیلو پٹی تلاس پچولے کی خیر کو دا حضرت حفظہ پولو پٹا سوک داکا چ یو وعدہ بکو نن دنیای کفر پدے اتفاق کرد چی مدرسہ ختم ہے زمان دا دی صدر سے پرونے ٹویٹ بتا سو کتلے کی اگر وہ جماعت تا منزل مزے کور کی منزل نہ کرے قتل ہم نے کون دے قتل قتل ہم نے کون دے قتل ہاں قتل ہم نے کون دے قتل منگور توئی جماعت تا بمزو جماعت بم آبادی مدرسہ بم آبادی آباد ہو قربان و آباد ہو خلق مدرسی بندوں نے مدرسی ورانوں نے خلق پ طالبان و بمبارین کر لے دستر بندے کے طالبان شہیدان کو ما و تابنن پدی مسجد کی یو اعلان کو یو عہد بکو یو وعدہ بکو تمام کفر پدی راجم رے چھ مدرسہ ختم کم جماعت ختم کم مولا ختم کم پٹکے ختم کم گرا ختم کم ددی گری خاوندان ختم کم د منبر و د محراب خاون ختم کم د قال اللہ صدا ختم کم د قال الرسول صدا ختم کم د پیغمبر عاشقان ختم کم د ختم نبوت عاشقان ختم کم د پیغمبر د صحابه او پتنگان ختم کم نن تاسو ته واس کوما تاسو غواړی چې مدرسه ختم شي جماعت ختم شي ګیرا پټکی ختم شي عالم مولا ختم شي لا سوچت کې چې کم سره وی نه غواړو به سمې عزت مندو ما ته بدل تاسو کو کور په کور به مدرسې جوړو جماعتونه به جوړو بچی به علما جوړو بچو نه به حافظان جوړو خپل بچی به مدرسو ته ورکو مدرسو سره به تعاون کو ان شاء الله د دې مدرسې چې څومره ضرورت دي زما عزت مندو دا غیر پر به تعاون کو کو باندې کو ان شاء الله تعاون مکو کو باندې کو کم مرګری چې تعاون کوي زه ان شاء الله العزیز بل خبره ختمومه زما مخ کې مزل کومه خو تاسو نه بچ کم نه یو گزارش کومه چې ان شاء الله د دې گیټ نه مالو زی چې دلته خپل چې کم نه زما عزت مندو تعاون راوړي او دلته د دې مدرسې سره واچوي چې قاری خطاب ګل خطاب الدین سے دامت برکات هم العالیا پیر اکبر سے دامت برکات هم العالیا دا مرګری چې کم نه تاسو حاضری د الله په دربار کې ولا کېدلا او سبا چې کم نه موږ قیامت کې رب په دربار کې وي الله من لاړلو دکم وسو ستاده مدرسې د پارم خبره کړي نا ستاده دین د پارم خبره کړي نا الله من پدې ستړي بدن ما نه رالونو د خلکو تم خبره وکړه د خلکو خبره ومنله الله دکم وسو د دین علاوه نور څه وس نشتا تاسو مې ان شاء الله العزیز دل تخپل تعاون نه وړي د دې مدرسې د جمعات نه منن الا اوځي چې خپل تعاون ان شاء الله د قاری صاحب سره وکړي ٹھیک ده ان شاء الله العزیز قاری صاحب خپل ترتیب برابر کړي په کومه ترتیب باندې تاسو دلته کوم پروگرام نے زب مخ کی انشاءاللہ مزل کو